بسم الله الرحمن الرحيم وارسلناه ورالي قلو منغا دلرا الى 100,000 يولاك خلقتا او يزيدون يا زياد دينا فآمنون ایمان راوڑو فمتعناهم نسک ورکڑ منغا دی لرا الى حين تر یو وقت مقرر پوری فاستفتهم تبوسو کا درد دینا علی ربک البناتو آیا رب ساستا لردی جنکای ولهم البنون او دیل دی لکان ام خلقنا الملائکتا آیا پیدا کری دی منگا ملائک اناسن جنکای وهم شاہدون او دی گوام الا خبردار انهم دی چی دی من افکهم د دروغ د دینا لیقولون خامخا وائی خامخا بکواس کئی ولد اللہ نیولد اللہ اولاد نائب و انهم لکاذبون او یقینا دی دروغ جنا استفل بناتی علی البنین آیا ورکڑی دی اللہ جنکای پالکانو باندی مالکم سری تاسو لرام کیف تحکمون سرنگی پیسل کوئی تاسو افلا تذکرون آیا تاسو کی عقل نشتا آیا تاسو سوچ نکوئی ام لکم سلطان مبین آیا اشت تاسو لرا دلیل کارا